اویس پلار بختور شاه د عرب خان شیرپاو په باره کې داسې خبرې کړې، ځکه عزتمنو چې دا په عرب خان شیرپاو باندې تېره شپه پې پای رنګ شوی نامعلومو کسانو پرې ډزې کړې وې، تو تر اوسه پورې هغه کسانو پته نه ده لګېدل. مینهوالو چې دا پې څه دپاره کړې وې ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې کوم. زموږ دا ویډیو د سر تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یادګین وکړم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وي چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ تاسو زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسایل ټلې نشانه وخی چې ښه یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درورسېږي. شپه په چارساده کې په عرب خان شیرپاو باندې نامعلومو کسانو ډزې کړې وې. عرب خان شیرپاو په خپل ځای باندې نه و، د عرب خان شیرپاو په دیاره باندې او په کور باندې نامعلومو کسانو ډزې کړې وې. د دکې دپاره چې دا د هر ځای کې د حق خبره کوي، د حق اواز اوچتوي. په ډېرو کسانو باندې د ده دا خبرې بدې لګې. د دکې دپاره ده باندې پایرنګ کړی او د ده په کور باندې، خو د ده څه نقصان نه دی شوی، ځکه چې دا په کور کې نه و. کلي کې یوه جنازه وه، دا جنازې ته تللی و. هغه ملزمانو ته پته ولګېدله چې دا جنازې ته تللی دی. هغه شه اوس ورته په کور باندې حمله وکړه، ډزې ورته وکړلې په کور باندې، د کور دروازه یې ولویشتېده. عرب خان شیرپاو د دکې په باره کې ډېر سیاستدانان او د اویس پلار بختور شاه هم ورته ورغلی دی او په غم کې ورسره ځان شریک کړی. یو ښه صحافي دی، د غریبانانو سره ډېر مددونه کوي او د غریب سړي اواز اوچتوي. مینهوال، تاسو به ډېر صحافۍ لیدلې وي، خو هغوی تر اوسه پورې داسې د حق اواز نه اوچتولی شي او نه یې اوچت کړی دی. ښایي یو کس د خپل دا یو واحد عرب خان شیرپاو دی، یو عیسف جان دی چې د غریبانانو اواز اوچتوي او ټولې دنیا ته ږدي. د دوی په مرسته باندې خلک ورسره مدد کوي. موږ چې خپله دغې نه خبر شو ډېره سخه په شو، ځکه چې د چارسدې یو مشهور صحافي او بیا د ډېرو غریبانانو سربره، یعنې ډېرو غریبانانو سره یې مدتونه هم کړي دي او کوي. الله تعالی ټول دې ورته دوا وکړي چې الله تعالی وله ښه غټه زندګي ورکړي، ځکه چې عزتمنو داسې خلک په دنیا باندې ډېر کم وي چې د انسان احساس ورسره. مینهوالو، زموږ د سر نننۍ معلومات ته د دې پورې، د نوي معلومات دپاره د زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کړئ، خو کې وسایل د ټلې نشانه وخه چې ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درو